बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू बायोलॉजी क्लास 8 साइंस ते सरकारी स्कूल में किताब दे पढ़ी कि यो एक्टिविटी दा ची एनिमल्स रिस्पांस टू स्टिमुलस चे कम जनावर ची दी अगो द स्टिमुलस राजी द स्टिमुलस यानी ऑर्गेनिज्म ता दासी तब्दीली राजी ची द तब्दीली पदे जनावर बाने असर प्रे बासी का इंसेक्ट एनिमल ले ह्यूमन ने का हर सरे नु द मंग वायो स्टिमुलस او چې کله دغه تبدیلی راشي نو دغه انیمل چې دی د سټیمولس دغه تبدیلی ته سر ریسپانس شو کوي سره وایي چې دغه دوی اپناوي نو دا تاسو یو اکټیویټی دا تاسو کلاس 8 ساينس په کې بدی کتاب ویلي چې انیمل ریسپانس ټو سټیمولس از دے هاف نروس سیستم زموږ سره چې کم انیمل دی د زیاتره د هغه کې ویل ډیولپ نروس سیستم دی نو د هغه نروس سیستم د وجینا د برین دغه د وجینا دوی د سټیمولس ته ریسپانس یعنی جواب چې دی هغه ورکوي نو د اکټیویټی کې دا ویلي چې په دې کې به موږ انویسټیګیشن کوو خو د دې اکټیویټی لپاره زموږ سره میټیریل پکار دي هغه میټیریل زموږ سره سړي پیټری ډیش وذ لیډ زموږ سره یو پیټری ډیش پکار دی چې په هغه باندې لپاسه صفا سر کې دی هغه فروټي ترانسپیرنت دا غنه نو بلیک پیپر زموږ سره کاغذ پکار دی چې تور کاغذ دا غنه نو واچ یو غړی چې دا پکار دی او زموږ سره ټرمایټس پکار دي 10 انیملز ټرمایټس چې موږ دیمک توایو کوم لرګي چې خوري واړه واړه انسیکټس چې دا راځي زموږ سره چې هغه لس پکار دي نو اوس طریقه سره اکټیویټی چې دی هغه موږ کوو نو اکټیویټی موږ څه کوو د دې پروسیجر سره طریقه سره کوو cover one half of the petri dish with black paper to make it half dark اوس د دې خبر مطلب څه دی کوي دا petri dish تاسو واغستو په دې کې دا نیمه حصہ چې دا په دې کې به دا تو کاغذ راوالي دا په دې طرف ته کېږي او دا نیمه حصہ چې دا په دې کې به دا به بالکل د قشن سپین پر دي په دې کې به چې پیپر نه دی ټیک شو بیا به څه کوي په دې واسطه چې موږ چې 15 ټرمایټ چې دي هغه په دې بلیک پیپر باندې کېږي چې کوم څه چې تاسو تور کړل په دې بلیک پیپر دوی او دا زموږ سره دا نیم سایډ چې دی په دې کې بلیک پیپر نه کېږي دا به برایټ پرې دی یعنی سپین چې دی هغه پرې دی دویم بس چلوږي the other side must remain uncovered and bright یعنی په دې کې پیپر کې 15 ټرمایټس بدل کې پرې دی د بل کې چې دی دا زموږ سره uncovered پرې دی مطلب دا سر په پینک دی او دا غنه علاوه چې موږ ټرمایټس پرې دی Put 5 termites into the bright side of the petri dish and 5 into dark side. These are the termites na tasto چې هغه په دې باندې شوډو باندې دی پرې دی بیا څه کوي cover the petri dish with clear lid بیا په دې باندې پاسه لیډ کېږي مطلب دا د سر په کې دی ترانسپیرنت چې تاسو ښکاري بیا څه کوي note the time on your watch and observe the behavior of the termite بیا تاسو غړې ته وګورئ په غړې کې تاسو دا نوٹ کړئ چې دې طرف ته چې کوم termites پراته دي او دې طرف ته چې کوم termites پراته دي د دوی behavior سره او څونه وخت بعد دوی خپل بیهیویر چې دی هغه چینج کوي د دې خبر مطلب دا دی زموږ سره چې کوم ټرمایټ سي هغه تیارې ته چې دی هغه خوشاليږي دوی د رڼا د تختی تیارې ته چې دی زینو تاسو به دا ګورئ په دې تیارې کې یعنی په بلیک پیپر باندې لپاسه چې څونه ټرمایټ سي هغه دی خو راځي کنه په دې برایټ سایډ باندې کوم ټرمایټ سي هغه د بلیک سایډ ته چې دی د دوی کوشش کوي چې کله دوی ریسپانس شو کوي نو تاسو به غړې د ګورئ چې په څونه ټایم کې دوی خپل ریسپانس چې دی هغه شو کوي نو د دې اکټیویټي بعد تاسو یو درې کوېشن درکړي او لږ کوېشن دا راکړل چې what is the distribution of termites in bright side and dark area of petri dish زموږ سره برایټ سایډ دی یو زموږ سره ډارک سایډ دی په دې باندې زموږ سره څونه ټرمایټ سي او په دې باندې زموږ سره څونه ټرمایټ سي او ظاهره خبره ده چې کله موومېنټ نه دی شوی یا موومېنټ شوی دی هغه تاسو ګورئ چې آیا دا موومېنټ کوي یا نه کوي که فرض که موومېنټ نه کوي نو تاسو به ورته ولیکئ چې 5 د 5 مطلب دا دی فرض که موومېنټ نه دی شوی نو دا 5 چې دی دا زموږ سره په برایټ سایډ پراته دي او دا 5 چې دی دا زموږ سره په ډارک سایډ چې دی هغه پراته دي دویم نمبر کوېشن کې دا دی if all termites move to dark side of petri dish what is the stimulus that termite responding وای کپرس کا د دې برایټ سایډ نه دا ټو ټرمایټس راشي د ډارک سایډ ته راشي نو what is the stimulus that termite responding the stimulus response سره نو تاسو کو بدل کې کولی کوي چې moves against moves against light مطلب دا چې کله په دوی باندې لایټ ولګېدو نو هغه لایټ چې دی هغه په دوی باندې بدلېږي نو دا د دوی لپاره سټیمولس شو اوس د دوی ریسپانس سره د ریسپانس دا دی چې دوی د دې برایټ سایډ نه د ډارک سایډ ته چې دی هغه موومېنټ وکړي نو دا د دوی ریسپانس شو درېمې کوېشن به کیسه راشي کوي if all termites move to the dark side of the petri dish what type of response is it positive or negative وای کپرس کړي دی برایټ سایډ نه دا ټول ټرمایټ چې ډارک سایډ ته راشي وای تاسو دا وای چې دا کوم ریسپانس دی دا پازیټیو دی او دا نیگیټیو دی نو دوی چې خپل ځان بچ کړي د تبدیلی نظام بچ کړي ریسپانس شو کوي
په دوی باندې چې اثر نه پریوزي نو تاسو به د ولګي چې د ریسپانس هم سره دا دی پازیټیو نو دا یو اکټیویټي وا دا تاسو هم په سکول کې چې کولای شئ ټرمایټس په وګورئ یا چې نور داسې واړه واړه انسیکټ وګورئ چې هغه لایټ ته نه خوشحالېږي لایټ چې دی هغه یې ریپل کوي ځکه دا ټرمایټ دا څه کوي چې دا لایټ چې دی دا ریپل کوي د برایټ سایډ نه چې دی دا ډارک سایډ ته چې موومنټ کوي تاسو به چې پیپر ډیش وګورئ بیا یو غړی وګورئ پیپر وګورئ د دې پیپر ډیش د انیمه حصہ چې دی دا بلیک پیپر کې دی دا بل به اسی پرې دی دا بل تاسو اسی پرې خو دوی مطلب دا د ګرانه دا د مثال تیار ده نو ټرمایټ دا خبره ده چې دوی د رڼا نه تحت یو تیارې ته د تلو کوشش کوي چې کله تاسو دا اکټیویټي وکړئ نو کوم ماشومان چې دي هغه په دې باندې پوه شي چې ریسپانس او سټیمولس چې هغه ساتوي که فرض کړئ تاسو دا نشئ کولی په ګیلاس کې چې دی اوبه ګرمې کوي او یو ماشوم د وجې دا ګرم ګیلاس چې دی ونیسه داسې نه ده چې هغه ونیسو په دې کې به دا طریقه وشي چې 2-3 سکنډه د لاس چې دی هغه ګیلاس په نیونه دی به د خپل لاس چې دی داسې دي نو په دې طریقه باندې تاسو په ریسپانس او سټیمولس باندې چې دی تاسو کولی شئ یا داسې کولی شئ چې تاسو یو غله راولئ او هغه باندې ماشوم چې دی ګوته کېږي هغه خپل لاس چې دی داسې دي نو په دې کې هم د ریسپانس سټیمولس چې پته ولګي که دغه نشي کولی یا داسې وکړئ چې یو ماشوم چې د هغه دا ځای چې تاسو داسې وسکونډئ نو هغه به چې زما د لاس چې دی پرېږده نو په دغه ځای کې هم د ریسپانس او د سټیمولس چې پته لګي داسې ډېر اګزامپل چې هغه تاسو کېدای شي اوس تاسو په کتاب کې دا ورکړلی که فرض کړو تاسو ته دا وکړئ نو د کتاب مطابق چې دی ماشوم به چې دی هغه به ډېر په اسان باندې او ډېر په بهترین طریقه چې دی هغه تاسو پوه شئ نو دا و animals response to stimulus چې animal چې دی stimulus یې سم ریسپانس شو کوي امید کوم پوه شوي نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ تھینک یو ډېر